بسم الله الرحمن الرحيم. د نن ورځې درس د حجاب عجز چوری دی یا ډیافراگماتیک هرنیا است. تعریف داسې کوو چې کچیرې بطنی محتوی د حجاب عجز د لارې د صدر جوف ته داخل شي د حجاب عجز د چورو په نوم باندې یادیږي. یعنی حجاب عجز کې باید یوه نقیصه موجوده وي چې د هغې نقیصې د لارې نه بطنی محتوی صدر جوف ته داخل شي. زما هدف د بطنی محتوی نه معده ده، د معدې عروي برخه ده، ګریټر کرویچر دی، داسې وړې او غټې کولمې دي، د پریتوان د خلف اعشا لکه پانقراس، ادرینال ګلین، پښتورګي، دا هم چې دی په صدري حجاب عجزي چوره کې چې دی برخه اخلي. نو د حجاب عجز د نقیصې د لارې نه د بطنی محتوی د صدر جوف ته داخلېدو ته د حجاب عجز چورې وایي. د حجاب عجز چورې په لویه کې مونږ په دوه برخو باندې ویشو. یو ته یې ولادي ډول وایو یا اکوایر ټایپ، کانجنیټل ټایپ، او دویم چې دی اکوایر ټایپ. په کانجنیټل ډول کې چې ولادي ډول دی څو چورې لیدل کېږي چې یو ته یې بختالیک وایي مورګیګنی، دریم ډول یې وینټریشن، او څلورم ډول یې پارا ایزوفاجیل ډول دی چې ډېر نادر دی په کانجنیټل ټایپ کې. دویم ډول یې اکوایرډ یا کسبي ډول دی، دا بیا په دوه برخو باندې ویشل کېږي چې یو یې تراوماتیک او ایاتروجینیک ټایپ دی او بل یې هیاټس هرنیا ده. اوسنی عنوان چې په تخته باندې تشریح شوی د هیاټس هرنیا تشریح ده او همدغه درته تشریح کوو. هیاټس هرنیا داسې تعریفوو چې خپله هیاټس کلمه چې موږ استعمالو د دې معنی اوپانینګ دی. د حجاب عجز چوره کې مختلف سوري شته دی، اوپننګ شته، مثلا د اورټا لپاره، مثلا د بطن نه چې د انفیریر وینا کاوه بره راځي، داسې د صدر د جوف نه مرۍ هم چې دی راداخلیږي او د مرۍ دپاره هم یو سوره کې شته. دغې ته ایزوفاجیل هیاټس وایي چې دا مرۍ ته اجازه ورکوي چې د صدر نه بطن ته راداخل شي. اوس که چېرته عمدغه سورکی کې چې د مرۍ دپاره په حجاب عجز کې موجود دی، د دې د لارې څخه بطنی محتوی دا چې دی د صدر جوف ته راداخله شي دې ته هیاټس هرنیا وایي. یعنې د حجاب عجز په بله برخه کې نه، د بلې برخې د نقیصې د لارې څخه نه، بلکې د هغه سورکی د لارې نه چې د مرۍ دپاره د حجاب عجز دپاره جوړ شوی دی، همدغې لارې نه بطنی محتوی صدر جوف ته داخل شي دې ته هیاټس هرنیا. دغه هیاټس هرنیا څلور ډولونه لري. یو ته یې ټایپ 1 هیاټل هرنیا وایي چې موږ هغه د سلایډنګ کلمه په هم استعمال دا یې معموله نوه ده، 50% نه تر حتی تر 95% واقعاتو کې د هیاټس هرنیا عمدغه ډول چې دی معمول دی او ډېر واقعات یې د همدې پورې دي. دا ډول کوم مشخصات لري؟ د دې ډول مشخصه دا ده چې د معدې کارډیا برخه او ګسټرو ایزوفاجیل جنکشن دا د عمدغې هیاټس د لارې نه پوستیریل میډیاسټینم ته چې دی داخلي، نور اضافي محتوی چې دی نه وي، یوازې ګسټرو ایزوفاجیل جنکشن او کارډیا برخه د دې سورکی نه بده پوستیریل میډیاسټینم ته چې دی داخل شي دې ته سلایډنګ ټایپ وایي یا ټایپ 1. بله مشخصه دا ده چې په دې ډول کې چې دی پیروټونیل ساک چې دی نه وي. بله مشخصه دا ده چې کله ګسټرو ایزوفاجیل جنکشن د هیاټس نه پوستیریر میډیاسټینم ته داخلیږي دې سره تل چې دی د عمدغې جنکشن عدم کفایه ملګری وي او هغه ریفلوکس ایزوفاجایټس سبب ګرځي. زه به که چېرته ګسټرو ایزوفاجیل جنکشن عدم کفایه نه وي او یوازې سلایډنګ وي، نو اکثریت وخت کې دا بیا اسمپټوماتیکي اعراض نه ورکوي، لحاظه تداوی ته هم ضرورت
نشتا خو کچیر تا د ریفلوکس سبب شوی وی یعنی د دې جانشن عدم کفایه ور سره مل وی نو هم بیا کلینیکی لاها ورکوي او همې چې د اختلاطات ورکوي چې وروسته بهترین یادوري وکړو نو په هغې صورت کې بیا تداوی ته هم ضرورت لري. دی د ټایپ 1 مشخصات شو. ټایپ 2 د رولینګ هرنیا په نوم باندې هم یادوي او ځینې کتابونو کې د پارایزوفاجیل هرنیا په نام باندې هم یادوي. د دې معنا دا ده چې په دې صورت کې زمون کارډیا او گستو ایزوفاجیل جنکشن د معدې دا په هرنیشن کې برخه نه اخلي، یوازې د یعنی جنکشن ثابت وي، یوازې د ګریټر کرویچر یوه برخه په هرنیشن کې برخه اخلي او د دغې اسافیگس دپاره چې کوم سوری دی د دې بغل څخه چې دی تیریږي. نو دې ډول ته چې په هغې کې کارډیا ګسټو ایزوفاجیان جنکشن په خپل طبیعي محل کې وي او یوازې د معدې ګریټر کرویچر دا د هیچابیاجز د لارې نه دغه د هیاټس د لارې څخه به خاصتا داسې ووایمه پوستیریر میډیاسټینم ته داخل شي، دې ته ټایپ 2 یا رولینګ هرنیا وایي. د دې غټه مشخصه دا ده چې نو ریفلوکس، چون جنکشن ثابت دی هغې کې عدم کفایه نشته، نو مشخصه دا شوه چې ریفلوکس نه ورکوي. چې ریفلوکس نه ورکوي لحاظه د ریفلوکس کلینیکي لاها او اختلاطات په ناروغ کې نه لیدل کېږي. د دې بله مشخصه دا ده چې دا پیروټونیل ساک لري، نو چې کله یې بیا تداوي کوو بیا په هغې صورت کې دغه کڅوړه یې هم باید چې دی اکسایز شي. دلته کڅوړه شته او په ټایپ 1 کې کڅوړه نه وه، دلته ریفلوکس نشته او په ټایپ 1 کې ریفلوکس موجود. د دې ځینه یوه بله خبره هم د یادولو وړ ده، هغه تاسو باید زده کړئ چې کله مونږ تداوي کوو او په هغې ډول کې ریفلوکس وي نو په مینجمنټ کې په جراحي درملنه کې انتي ریفلوکس سرجري شامل دي. نو ټایپ 2 ته چې دی انتي ریفلوکس سرجري ضرورت نشته، ځکه ریفلوکس نشته نو انتي ریفلوکس سرجري د څه معنی. نو لحاظه بل فرقی د هغې سره دا شو چې دا انتي ریفلوکس سرجري ته ضرورت نه پیدا کوي. ټایپ 3 ته میکس ټایپ د میکس ټایپ هدف دا دی چې هم ټایپ 1 چې سلایډنګ دی په هغې کې کارډیا او ګسټو ایزوفاجیل جنکشن هم چې دی پوستیریر میډیاسټینم ته داخلیږي او داسې د معدې ګریټر کرویچر هم داخل شي. نو دې صورت کې چې هم معده ګریټر کرویچر یا کبیره انحنا او همداسې ګسټو ایزوفاجیل جنکشن او کارډیا برخه چې دی پوستیریر میډیاسټینوم ته داخل شوی وي دې ته یې میکس ټایپ وایي. خوشبختانه پیښې چې دی کمی دي، ځینې کتابونو کې 15% او ځینې کتابونو کې 10% دی کې پیښې یې کمی. ویری لارج رولینګ هرنیا یې څلورم ډول دی. زما د دې خبرې هدف دا دی چې د پورته مشخصاتو نه علاوه نوره برقي محتوي چې زما هدف ته وړې کلمې او غټې کلمې دي دا هم چې دی د دغې نقیصې د لارې څخه صدري جافته چې دی داخلیږي. خو خوشبختانه د دې پیښې چې دی ډېرې کمې دي، په جامع او ټولنه کې واقعیت کم دی. څومره چې هرنیا سایز غټ وي، محتوي یې ډېره وي، هماغومره تنفسي مشکلات زیات راوړي په صدر جوف کې، فشار زیاتیږي، تنفسي ستونزې زیاتیږي، حتی د میډیاسټینل شیف سبب ګرځي. نو خوشبختانه پیښې یې کمې. نو ویری لارج رولینګ هرنیا داسې تعریفوو چې علاوه له معدې څخه د بطن نوره محتوي د همدغې هیاټس د لارې نه چې پراخه دی، لارج دی او د هغې څخه صدري جفته داخلي ده. که زه درس را خلاصه کړم، په دې درې ډولونو کې د معدې پارټس چې دی صدري جوف ته داخلیږي، د هیاټس هرنیا یوه برخه جوړوي.
very large ruling hernia ke alawa da midina da batan nora muqtawi ham sada jofta da umdagi esophageal hiatus te lari na chide da khidi da di classification gata da shwachi dwa shayan ke munga para ahmiyat lari yewi kliniki lawha ki او بلی پتلاوی کی ما مخ کیو ویلی چی ٹائپ ون ٹائپ تھری او ٹائپ فور ٹائپ ون ہاگا اوچی گسٹو ایزوفاجیل جنکشن چی دے اس کے لیے ارگی راستینم تک دے ٹائپ تھری ہاگا اوچی ہم گسٹو ایزوفاجیل جنکشن ہم دا گریٹر کرویچر برات Type 4 haga uchi ham gastroesophageal junction ham greater curvature of the button nora muqtavi sadar jawfta dakhili da pade to suratun ki reflux maujood lehaza de dawal clinical ha ke bo reflux esophagitis nidal ki om da dawal chi reflux nahi lehaza anti reflux surgery ba ham chede warta tar sare ki pa istisna da type 2 chidi ki awazi greater curvature barha hisalaw de ki reflux no no lehaza narokh ki wo clinical ha ye short wi yawaz banan esophageal symptoms pa narokh ki wi aw anti reflux surgery ta ham zarurat na pe khi pathophysiology da hiatus hernia dokhde nizam da se jur de che da de narogay da mukhniwi da para so anatomic factor na maujood de che da sliding aw da esophageal herniation the hiatus the larina the herniation mechanism masalan yo phrenico esophageal membrane da gisha che da hiatus ke saha ke chede da mare cha cha pe re chede maujood hai na prig di che batni marai د بدن څخه بي ځای شي او د صدر جوفته چې ده داخله شي په هغه صورت کې دغه قسم ناجوړي رامنځته کیږي چې دغه فرینیکو ایزوفاجیال ممبران د سره نوي یا په کې ضعیفي رامنځته شي په دې دوه صورتونو کې د ناروغۍ ته زمينه سازي کیږي نو طبیعی دول داخلی نظام دست ده چی ده موجود هم وی او ضعیف هم نوی نو چی ضعیف هم نوی او موجود وی خپل دنده تر سره کی او دنده ایلا ده چی مرای تا اجازه نور که چی صدر جفت داخل شد ده یا دویم بل اناتومی که ساختمان تا کدل تا نون متوجه شو مرای اکثریت برخ خو صدری ده ده اناتومی نظر پویی بود خود دوای ادری سانتی متر مونږه بدنی مارای هم لرو دا د بدنی مارای موجودیت چې په داخل د بدن کې ده دا هم چې د ریفلکس مخنیوي کوي او هم د هیاتوس تلارینا د صدر جوفته د داخلي دوه مخه نیسي نو دا د باید دویم ساختمان خدای پاک دلته داسي نظم رامنځته کړی دی چې مارای تنه صدری نه ده بلکې دومره سانتی متر بدنی مارای هم لرو او لمون سره د ریفلکس په مخنیوي کې او همدارنګه د هرنیشن په مخنیوي کې مرسته کوي بل ټکه هغه دا دی چې دغه مرای د معدې د کارډیا سره په یوه زاویه وصل کیږي چې د زاویې اندازه 45 درجه ده یعنی ایزوفاګو کارډیاک انګل چې 45 درجه دی کله چې بدن فشار لوړیږي عمودی مرای نه ده د دیافراګم لاندې چې ده معده قرار نیسي او د دغه هیاتوس د لارې نمبر نشي تخته ده نو د دې زاویې موجودیت هم د خدای په نظم ساختمان داسې ورکړ چې 45 درجه زاویې لري او دا هم د دې ناروغۍ نه مخنیوی کوي مون د کارډیا په وا برخه کې موکوزل فولز لرو په کارډیا کې او دا موکوزل فولز د ریفلوکس ته مخنیوي د پاره چې د خپل دنده تر سره کوي او کله چې ریفلوکس را نشي ریفلوکس ایزوفاجایټس ته راځي چې ریفلوکس ایزوفاجایټس را نغي مړی چې د پسپازم ناخته کیږي مړی چې د پفایبروزس باندې ناخته کیږي مړی نه لاندې
د ماري د نن دی دوله کبل دا ناروغي رامنځته کیږي نه خو کچیرته دغه ادمی کفایه ولرو ریفلوکس راشي نو ماري به هم په سپزه مخته شي هم به فایبروزیس او معده به چې د صدر جفت را کوي نو د دې نه چوری به رامنځته کیږي سره نو بلا خدایی نظم چې دلته دی هغه د زیات فولډونو موجودیت په کارډیا کې چې د دې ناروغي مخه نیسي بل د خدای نظم داسې دی چې صدري او بطني فشار سره متفاوت دی صدري فشار د بطن څخه لوړ دی چې کله لوړ فشار په صدر کې موجود وي نو نه پرېږدي چې د ښکته فشار نه مواد چې دی د صدر جوفته راشي نو دا هم لوړ صدري فشار یا په بل عبارت ټیټ بطني فشار هم د دې سبب ګرځي چې دا ناروغي رامنځته نشي نو اوس به زه داسې ووایم چې د دې ناروغۍ اسباب به څه جوړ شي د دې ناروغۍ اسباب به همدغه خبرې به سرچپه که چېرته فرینیکو ایزوفاج یا ممبران چې دی ضعیفه شي او یا چې دی نه وي بطني مارۍ چې دی ونه لرو لنډه شي لنډه بطني مارۍ دا هم چې د زمینی مسایل وي داسې دغه زاویه د عملیاتونو له وجې نه تغییر وکړه ریفلوکس رامنځته شي بطني فشار لوړ شي نو دا به د دې ناروغۍ اسباب شي یا همدغه خبرې توضیح کوم د دې ناروغۍ اسباب اول سبب یې ریفلوکس ایزوفاجایټس دی کله چې ریفلوکس رامنځته کیږي په مرۍ کې التهابي تغییرات د دې التهاب د وجې نه مرۍ سپزم باندې اخته کیږي چې کله التهاب بیرته رغیږي فایبروزس باندې رغیږي نو د مرۍ د لنډوالي سبب ګرځي او چې مرۍ لنډه شوه دې ناروغۍ ته زمینه مساعدېږي دویم اډوانس ایج د عمر سره یې تړاو عمر چې زیاتېږي طبیعي خبره ده چې د عضلاتو ضعیفي رامنځته کیږي او چې د عضلاتو ضعیفي رامنځته شي فرینیکو ایزوفاجیل ممبران زمونږ ضعیفه شي طبیعي خبره ده چې د دې لارې څخه به چوره رامنځته کیږي داسې د الاستیکیت کمیدل د شحمي ناشت له کبله یو سړی په چالېدو باندې د چاغوالي د وجې نه همدغه هیاټوس چار چاپېره فټ ټیشو رامنځته شي دا الاستیکیت یې د دې ناحیې کمۍ او چوری ته زمینه مساعدوي داسې بطني فشار لوړوالی د صدري فشار نه په دې صورت کې هم چې دی د دې ناجوړې د رامنځته کېدو سبب ګرځي مثلا مخکې مې اشاره وکړه چاغي بطني فشار لوړوي مومنټم چې دی ډېر شهم نه چې دی برخورداره کیږي میزینټري چې دی ډېره شهمي کیږي نو څومره چې بطني فشار زیاتېږي د چاغۍ د وجې نه د دې ناروغۍ د پیدا کېدو چانس ډېر دی د حمل د وجې نه په خویندو کې بطني فشار لوړېږي او هم ځورته زمینه سازي کوي که یو خوراکي هیوج یوارین سیسټ ولري د تخمدان ډېر لوی سیسټ ولري بطني فشار چې دی یا سیستیک آفات ولري سیستیک لیژنز سیستیک سیستونه ولري اومنټل سیسټ سایزونه ډېر غټ شي بطني فشار لوړېږي او د لوی سیسټ له کبله هم چې دی د دې ناروغۍ د رامنځته کېدو خطر شته هغه ورونه او خویندې چې هغه کلک پرتوګاخ تړي موږ ورته ټایټ ابډامینل بیلټ وایي د دې کلک پرتوګاخ تړلو له کبله هم بطني فشار لوړېږي او دې نه جوړې ته زمینه نیسي نو زه به داسې خلاصه کړم چې د دې ناروغۍ د رامنځته کېدو اسباب کې ریفلوکس ایزوفاجایټس دی اډوانس ایج دی فټ ټیشو اراوند هیاټس اکریز ابډامینل پریشر چې په هغه کې پریګنسي هیج وایرینسس اوبیزیټی ټایټ ابډامینل بیلټ شته کلینیکی لاحه د دې ناروغۍ دا ناروغان د کومو اعراضو او علائمو څخه چې دی بیا شکایت کوي اوله کلینیکی لاحه یې ریفلوکس دی او د هغې اختلاطات ما مخکې وویلې چې د دې ډولونو کې ټایپ 1 ټایپ 3 او ټایپ 4 دې کې ریفلوکس لیدل کیږي ځکه چې دې کې کارډیاک جنکشن دا هم چې دی د هیاټوس د لارې نه برزي او هغې سره تل ادمی کفایه موجوده وي د دې سپینکټیر نو ځکه ریفلوکس موجود راځي نو د ریفلوکس اعراض بیا ریګارجیټیشن دی د معدې د محتوي بازګشت دی هارد بارن دی چې موږ ورته د قص د هډوکي شاته د سوي کلمه استعمال د سوزش احساس دی
او په ایپیګاستیک ناحیه یا شری صوفیه ناحیه کې د درد احساس اختلال د ریفلکس چې دی بیا اودینوفاجیا ده. اودینوفاجیا دی ته وایي چې د بلې په وخت کې ناروغ د درد احساس وکړي. بلې ډیسفاجیا ده چې کله دغه ساحه تنګیږي فایبروزس پکې راځي نو د تنګ محل نه د غذایي موادو د تېرېدو التهابي محل نه د غذایي موادو د تېرېدو له کبله اودینوفاجیا راځي او دغه تضایو په بله کې ستونزه رامنځته کوي چې دې ته ډیسفاجیا وایي. بیرونی سبب هم کېدای شي ولري ځکه دغه محتوي چې د مرۍ په څنګ کې دلته راغلې ده کېدای شي په مرۍ باندې فشار وارد کړي. بیرونی فشار د بیرونی فشار د وجې نه هم کېدای شي ناروغ ډیسفاجیا ولري. لهذا ډیسفاجیا دوه منشي لري، د بلې ستونزه دوه منشي، هغه تغییرات چې په داخل د مرۍ کې راغلي د هغې د وجې نه او بیرونی فشار له کبله. داسې دغه ناحیه کې کېدای شي السریشن راشي، التهابي تغییرات دي او هغې د خونیزي ورکړه او بیا په کانډه کې چې د ناروغ د وینې د راتلو شکایت وکړي چې تاسو ورته هیماتیمیزس وایي. دویم ډول تغییرات په کلینیکي لحاظ کې نان ایزوفاجیل سپټمز دي چې د مرۍ پورې مربوط نه دي، د مرۍ نه بهر اعراض چې د دې ناروغۍ له کبله رامنځته کیږي. مثلا یو پکې پالپیټیشن دی، بل د دې محتوي صدر جوفته د داخلېدو له کبله چې نفس کوتاهي ده یا ساه لنډي ده، داسې د دې محتوي د داخلېدو د وجې نه صدري جوفته د صدري مبهم درد دی، د حجابي عجز د تخریج د وجې نه اټکۍ یا حکب دی، او د دې ریګارجټیشن موادو نه کېدای شي اسپایریشن رامنځته شي او د اسپایریشن نه وروسته ریسپایرټري ټراکټ انفیکشن راشي، نمونیاګانې راشي، اسپایریشن نمونیا وایي. نو دې ته نان ایزوفاجیل سپټمز وایي. دا ډول کلینیکي لوحه علاوه له دې پورته درې ډولونو نه په ټایپ ټو کې هم لیدل کېږي او ټایپ ټو کې ریفلوکس او د هغې اختلاطات موجود نه تشخیص د دې ناروغ. دا ناروغي مونږ کولی شو چې د چست ایکس رے په واسطه باندې تشخیص کړو. هغه د اسپایریشن نمونیا نښې هم کتلی شو. داسې صدري جوف کې بدني محتوي چې راغلي هغه هم چې دی کولی شو چې په صدر جوف کې وګورو. نو د صدري کلیشه له مونږ سره په تشخیص کې مرسته کوي. د باریومي له ایکس رې نه هم چې دی په ډېره زیاته پیمانه استفاده کېږي او ښه تشخیصي معاینه ده. خو د پوزیشن د اجرای چې دی ټرینډیلنبرګ پوزیشن دی، په دې پوزیشن باندې چې سر دېرش درجې ټیټ وي د ایکس رې د ملاسې په پوزیشن اخیستل کېږي او هغه د ولاړ د باریم مواد پرې بله کېږي او بیا چې دی ایکس رې اخیستل کېږي موږ سره په تشخیص کې فوق العاده مرسته کوي. بله معاینه زموږ سره ایزوفاګوسکوپي ده چې ډېره مؤثره معاینه نه ده خو بیا هم له موږ سره په تشخیص کې مرسته کولی شي. د ایزوفاګوسکوپ په مرسته باندې موږ په مرۍ کې التهابي تغییرات که ولیدل. داسې د کارډیا برخه که د شهید په وخت کې یا د انسپایریشن په وخت کې مخلاصه ولیدله او د معاینې په وخت کې مو ریفلوکس ولیده، نو دا هغه ټکي دي چې له موږ سره په تشخیص کې مرسته کوي او تشخیص وضع کولی شو چې ناروغ مو ایاټس هرنیا ده. د دې ناروغۍ اختلاطه که چېرته عارضي شوي وي یا تداوي نه شي ناروغ کې کومې ستونزې راولاړولی شي، اول د اسپایریشن نمونیا سبب ګرځي، دوه د ایزوفاجایټس سبب ګرځي او د هغې اختلاطاتو ته زمینه مساعده وي. چې مخکې مې اختلاطات دلته وویلي چې اودینوفاجیا ده، ډیسفاجیا ده، هیماتیمیزس ده، نو ایزوفاجایټس اختلاط ورکولی شي. داسې کومه محتوي چې د دې جوف د لارې د دې سورکي د لارې نه صدر جوف ته داخل شي کېدای شي په سترانګولیشن باندې اخته شي او د انسداد سبب شي. نو سترانګولیشن این ابسترکشن دی بل اختلاط دی. داسې کېدای شي والویلس ته د معدې تداور ته زمینه مساعده کړي او د هغې نه وروسته په متداوره معده کې کېدای شي السوریشن راشي، داسې ګانګرین ورکړي سترانګولیشن نه وروسته پرفوریشن راشي. نو السریشن، پرفوریشن، والولس، ترانگولیشن این ابسترکشن، ایزوفاجایتس او اسپایریشن دا هغه اختلاطات دي چې په هغه صورت کې رامنځته کېږي چې په وخت باندې تشخیص او تداوي نشي. تداوي، تداوي یې په دوه برخو سره جلا کوو، جراحي درملنه او محافظه کارانه درملنه. کنزرویټیو ټریټمنت
که مونږ دا بیا په دوه برخو باندې ویشو، یو یې طبي درمل دی او بل یې د ژوند د طرز تغییر دی، لایف چینج موډیفیکیشن دی. په درملیزه تداوي کې مونږ دوه برخو ته چې دی تداوي شاملو، یو ایزوفاجیل موکوزل پروټیکشن، هغه درمل چې د مخاطي غشا د تخریب او تخریش نه چې دی ساتي، نو هغه درملو کې انتی اسید دي، ایچ دو ریسپټور بلاکر دي او پروتون پم انهبیټر دي. بل هغه درمل چې هغه د ریفلوکس مخه نیسي، ریفلوکس پریونشن لپاره استعمالیږي، مثلا سیساپراید، دومپیریډون، میتا کلوپرومایډ، هغه درمل دي چې د ریفلوکس مخه نیسي. بل شی چې په طبي درملنه کې شاملیږي هغه ما مخکې وویلې چې دا بلیډنګ ورکوي، هیماتمیزس ورکوي، کیدای شي ناروغ انیمیک شوی وي، نو د انیمیا تداوي او د هغې اصلاح هم چې دی په طبي درملنه په واسطه باندې چې دی صورت نیسي. د کنزرواتیو تداوي دویمه لویه برخه هغه د ژوند د طرز تغییر دی، یعنی هغه کارونه باید مونږ ونه کړو چې د دې ناروغۍ ته زمینه سازي کوي. مثلا درانده کارونه، درون وزن پورته کولو په وخت کې بدني فشار لوړیږي او د دې چوری دپاره زمینه سازي کیږي، لهذا د درانده کارونو نه کول. بل سبب یې چې دی چاغي وه، او چاغي کمول ویټ ریډکشن، دا هم زمونږ د تداوۍ بله برخه ده چې ناروغ نه خواهش کوو چې وزن کم کړي تر څو چې د اعراض او ریفلوکس چې دی کم شي. بل د ناروغ ته وایو چې غذایی رژیم دې کنټرول کړه، یعنی د ډیر غوړ خوراک څخه استفاده مه کوه. ډیر غوړ خوراک د ډیر وخت لپاره په معده کې پاتې کیږي او ریفلوکس چانس یې نور هم زیاتیږي. داسې ورته وایو چې پرخوري مه کوه، ډیر خوراک مه کوه. مونږ روټین درې وخته ډوډۍ خورو، داسې ناروغ ته وایو چې لږ لږ وخوره، حتی د ورځې شپږ ځلې ورته د خوراک وینا، نو دې ناروغ ته وایو چې ډایټ کنټرول کوه. ډایټ کنټرول کې مو دا خبره ورته وکړه چې پرخوري مه کوه، د درې وخته په ځای شپږ وخته استعمال کړه، شپږ وخته یې وخوره، ډېره شحمي غذا څخه چې دی استفاده مه کوه. بل د استراحت طرز یې ورته بدلوو، ورته وایو چې هموار مه څمله، یا د سر د خوا بالښت چې دی لوړ کړه، یا د نیمه ناستې پوزیشن باندې استراحت وکړه چې د ریفلوکس مخنیوی وشي. نو د لاستې طرز یې او د خوب او د استراحت طرز کې ورته تغییر راولي. داسې دې ناروغ نه خواهش کوو چې که د سګرټو د استعمال کوي، د هغې نه چې دی ځان وساتي، او که شراب استعمالوي چې شریعت کې مطلق منع دی، د شرابو د استعمال څخه یې هم چې دی راګرځو. دلیل یې دا دی چې هم سیګرټ او هم چې دی شراب، دا دواړه د ماسیرو قوت او ټون چې دی د ضعیفه کوي، او کله چې ماسیرې ضعیفه شوي ریفلوکس ته زمینه مساعدېږي، او چې ریفلوکس ته زمینه مساعده شوه په دومره لویو اختلاطاتو مخته کیږي او ناجوړي هم پکې رامنځته کیږي، نو ځکه خو په شریعت کې منع. بله خبره، دې ناروغ ته داسې لارښوونه کوو چې کله دې غذا وخوړله سندلاس نه فورا د هغې نه وروسته چې د استراحت مه کوه، وګرځېږه د هغې نه وروسته، بیا چې د استراحت وکړه، او د استراحت بڼه هم چې د سیمي سیټنګ پوزیشن باندې شوه چې سر باید جیږي، بالښت یې باید جیږي، د کټ ته پښو طرف یې ټیټي، او د کم طرف ته چې بالښت دي د کټ سر طرف ته دې خښتي کیږي چې سر یې پورته وي. نو دا هغه لارښوونې دي چې د دې ناروغۍ په کمېدو او ورځو په کمېدو کې چې دی شاملېږي. دویم ډول تداوي سرجري ده، جراحي درملنه ده. جراحي درملنه نه څه وخت استفاده کوو؟ کله چې دغه طبي درملنه، دغه د ژوند د طرز تغییر لارښوونې دا ناکام شي، نو موږ ورته کنزرویټیو ټریټمنټ فیلر وایو. چې کله درملنه ناکامه شوه، درملنه بې پایلې شوه، نو جراحي ته چې دی ضرورت شته. دویم
جرای ته هغه وو ضرورت لرو چې سره له درملنې ناروغ د شدید درد دوامدار درد نه شکایت کوي موږ ورته پرزستان پین وای عربي کې ورته موانه د درد وای او یاد ده چې اختلاط ور کړی وي نو جرای ته راوي ته ضرورت شته مثلا د پرفوریشن سبب شي د والولس سبب شي سترانګولیشن او ابستراکشن چې دته بیا اختلاطات تاسو وویل کدغه اختلاطات څخه یو اختلاط په ناروغ کې ولیدل شي دوامدار موانه درد ولري او تیبی درمانه او محافظوی درمانه چې نه ناکام شي نو په دې صورت کې چې جرای تداوی ته ضرورت شي په جرای تداوی کې یو څو اصول چې موږ لرو هغه به چې په نظر کې وساتو اول اصل دا دی چې د دې ناروغۍ د مخنیوي لپاره ښه لار دا ده چې بدني مرۍ باید رانرلنډ نشي د عملیات په وخت کې هغه دوه درې سانتي متره په اندازه باندې مرۍ چې باید وساتو که چېرته مرۍ لنډه شي او لنډه وي همدې د لنډوالي د وجې نه ناروغ ته چې د ستونزه پیدا شوې یعنې ناروغ چې د شارټ اسافیګس ولري نو موږ د فنډس د معدې څخه چې دی مصنوعي مرۍ جوړوو او دغه دوه درې سانتي متره په اندازه باندې انټرا ابډامینل اسافیګس به یې جوړ کړو او دغه عالم چې دغه کار یې موږ ته کړی دی هغه د کولیس په نامه وایي نو دې عملیت ته کولیس ګیسټرو پلاسټي وایي نو په جرایي درملنه کې باید بطني مرۍ وساتو او که به چېرته بطني مرۍ لنډه وي باید تشخیص یې کړو او د کولیس ګیسټرو پلاسټي په نامه باندې چې ما تشریح کړه چې د فنډس نه مصنوعي مرۍ جوړول او د هغې اوږدول صورت نیسي باید ترسره شي بل اصل یې فایده دی چې کومه بطني محتوي صدر جفته داخله شوې هغه باید چې دی بېرته ارجا شي او د هغې ویبیلیټي وکتل شي چې ګانګرین نه وي چې ګانګرین نه وي بطن ته ارجا کول کافي دي که چېرته ګانګرین وو هغه بیا ریزیکشن او اندوسکوموس وایي دغه هیاتوس کې چې دغه ځای پراخه شوی دی او سست شوی دی او په یو ډول کې چې دی پیروټونیال ساک نشته او په نورو ډولونو کې پیروټونیال ساک هم مسله ملګری نو د پیروټونیال ساک باید هم لرې شي او دغه هیاتوس دغه پراخه هیاتوس باید راتنګ شي تر څو بطني محتوي دویم ځل لپاره چې د دې صورت کې نه صدر جوفته داخل نشي هغه ډولونه یې چې په هغې کې ریفلوکس شته نو هغو ناروغانو لپاره انتي ریفلوکس سرجري باید وشي ځکه ریفلوکس یو زمین اساس فکتور دی او چې هغه د منځه لاړ نه شي ناروغ کې دوباره رامنځته کیږي دا ناروغي نو هغه ټایپ 1 چې آدمي کفایه د ګاسټرو ایزوفاجیل جنکشن ورسره وه ټایپ 3 وو چې په هغې کې علاوه د ګاسټرو ایزوفاجیل جنکشن نه د معدې ګریټر کرویچر چې دی په چوره کې برخه اخیستې ده او یا ټایپ 4 وو چې په هغې کې کارډیاک جنکشن ګریټر کرویچر د معدې او نوره بطني محتوي صدر جوفته داخلېدله نو په دې درې صورتونو کې انتي ریفلوکس سرجري ده یوازې ټایپ 2 کې چې په هغه کې یوازې د معدې ګریټر کرویچر برخه اخیستله او دغه سالمه وه هغه چې د ګاسټرو ایزوفاجیل جنکشن سالمه نو هلته انتي ریفلوکس سرجري ضرورت نشته انتي ریفلوکس سرجري په مختلفو میتودونو باندې سره ترسره کیږي یو چې نایسن فنډ اپلیکیشن دی نایسن فنډ اپلیکیشن په دوه ډولو ویشل کیږي یو ته ټوټل وایي چې فنډس موږ دومره آزاد کو خو پریمانه آزاد کو بیا د مرای د بدني مرای چار چاپیر راون غړو درې سو شپېته درجه چې راون غړو دي ته ټوټل نایسن فنډ اپلیکیشن وایي دوی می پارشل پارشل دا معنی چې موږ کولای شو یو سلو شل درجه فنډس د مرای نه چاپیر کو یا یو سلو اتیا درجه کچېته یو سلو شل درجه اته د دار میتود باندې فنډ اپلیکیشن وای کچیرتا یو سولاتیا درجه پوسټیریر رپینګ وکړو دیتا د ټوپک په میتود باندې فنډ اپلیکیشن وای نو زما داسې وایم چې انټی ریفلکس سرجری کې چې نه نایس ان فنډ اپلیکیشن دی چې ټوټل ډول هم شته دی او پارشل دی په ټوټل کې درې سو شپېته درجه په پارشل کې د ډار په میتود کې یو سولوشن درجه انټیریر رپ او په پارشل ډول کې پوسټیریر رپ کې چې د یوسلاتیا درجه شامل بل انټی ریفلوکس سرجری دا چې هغه ته مونږه هیلز ګاسټروپیکسی وایي
په دې عملیات کې ګاسټرو ایزوفاجیل جنکشن د آرکوئید لیګامنت سره دا اورټا څخه پورته فاری ځای کې چې معده او ګاسټرو د معدې ګاسټرو ایزوفاجیل جنکشن فکس کیږي چې بیا صدر جوفته چې داخل نشي. نو دا یو بله طریقه د هیلز ګاسټرو پیکسی په نامه باندې چې هم ریفلکس سرجری ترسره کیږي. اختلاطات د دینا روغی د عملیاتی اختلاطات عملیاتی اختلاطاتی په دوه ډولونو باندې ویش، یو تا انټرا اپریټیو کمپلیکیشن نو یو بل ته پوسټ اپریټیو کمپلیکیشنز، یعنی د عملیات په جریان کې کوم اختلاطات رامنځته کیدی شي که جراح چې پام ونه کړ. اول د معدې د کش کولو د وجې نه کیدی شي سپلینک انجری رامنځته شي، بې ځایه حرکات د معدې د دې سبب ګرځي چې سپلینک انجری رامنځته شي. دویم که چېرته احتیاط ونه شي د فنډس په د آزادولو په وخت کې او یا چې دی د انټي ریفلکس سرجري په وخت کې، نو په دې صورت کې د معدې د پرفوریشن او د اسافیګس د پرفوریشن خطر شته. نو انټرا اپریټیو کمپلیکیشنونه عبارت شو له سپلینک انجری نه ګاسټریک اینډ ایزوفاجیل پرفوریشن. د عملیات څخه وروسته اختلاطات، دلته تجربې ته ضرورت دی. که چېرته جراح تجربه کموي او دغه رپنګ چې دا کوي دا سست وي، دغه چار چاپیری چې دی ښه تثبیت کړی نه وي، نو دا رپ چې دی میګریټ کیږي، نو رپ میګریشن خپل ځای پرېږدي، دا یې اختلاط دی. او که چېرته تجربه ونه لري په ډېر قوي شکل باندې د مارۍ نه چار چاپیره کړي، نو بیا چې دی ډیسفاجیا ورکوي او د ډیسفاجیا علت مې په دې صورت کې ټایټ رپنګ وي. نو زه به داسې ووایم چې دا عملیات تجربې ته ضرورت لري، تخصص ته ضرورت لري، د هر چا کار نه دی. نو پوست اپریټیو کمپلیکیشنونه رپ میګریشن شو او ډیسفاجیا ډیو ټو ټایټ رپنګ. که په ټوله کې داسې ووایم چې دا ناروغي درې قسمه اختلاطات چې دی ورکړه، یو پری اپریټیو کمپلیکیشن نه چې اسپایریشن ایزوفاجایټس ترانګولیشن ان ابسترکشن والولس السریشن ان پرفوریشن، دا پری اپریټیو. دویم قسم انټرا اپریټیو چې سپلینک انجری ګاسټریک ایزوفاجیل پرفوریشن پکې شامل، او دریم ډول اختلاط پوست اپریټیو چراپ میگریشن او ڈسپاجیا پکې شامل ده.